ملګرو یو غزل در سره شریکوم ارشاد پسر بگر زوم دی اوس غمونا پانډې پانډې پسر بگر زوم دی اوس غمونا پانډې پانډې آشنا ځان سره یو دی وړل خوندونا پانډې پانډې او کته چرته زما په نام زمون کلی ته راغلی کته چرته زما په نام زمون کلی ته راغلی دروا بچوم غاړې ته میلونا پانډې پانډې او تک پریواج د محبت را سره لاړې خو تک پریواج د محبت را سره لاړې خوش تمو په پښتو کې رواجونه پانډې پانډې او دا ول استاد لوري میرا بار په جڑا راشي دا ول استاد لوري میرا بار په جڑا راشي جانان ما خو ور وی سلامونه پانډې پانډې لحد چې خیانتي در نغړې زلفې نشي لحد چې خیانت یې در نغړې زلفې نشي در وړي مې جانان دی ارمانونه پانډې پانډې او په کومه خولې به تا ته مسلمان وایم کافرا په کومه خولې به تا ته مسلمان وایم کافرا سیزی چې مدرسو کې کتابونه پانډې پانډې او زنور کوم چا ته ملا خیل داود استامینا زنور کوم چا ته ملا خیل داود استامینا اسې د پزړه کې دی شکونه پانډې پانډې